أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيما القاري دوست محمد تاسو تبیا مخاطب یما زما خوگو دوستانو مشرانو کشرانو نارینو زنانو ما تاسو ته نن یو داسې ښایسته واقعه مخې ته راوړې ده د هغه صحابي چې په تمامو صحابو کې بهترین صحابي د ټولو نه لوی درجې والا صحابي یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اولنی خلیفه چې د هغه مبارک نوم دی حضرت امیر المؤمنین حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. دا مبارک یو ورځ په لاره باندې تېرېده مزل یې کولو سګوري چې یو ځای کې ډېر زیات خلک را جمع شوي دي او هغه خلکو سره یو راهب هم ولاړ دی یعنی د هغې امام ولاړ دی. موږ او تاسو ورته امام وایو او یهودیان خپل مشر ته راهب وایي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم ورنږدې شو، دعوت یې ورکو او د هغې مشر نوم دی پنحاس، د دغه یهودیانو د راهب نوم دی پنحاس. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورنږدې شو، ورته وایي ای یهودیانو خم پیژنم چې تاسو د الله نه روګردانه یئ، د یو الله عبادت وکئ، د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله ومنئ. نو هغه راهب پنحاس هغه ورته وایي چې انکار کوي او ویل هغه الله ومنو چې هغه په خپل کلام په قرآن پاک کې ویلي دي چې زه قرض غواړم او هغه خو غریب دی مسکین دی، څوک چې د بل نه قرض غواړي نو دی خو سرمایهدار نشي کېدی. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته پې ډېر زیات قهر ورغی، ډېر زیات غصه شو. یاد ساتئ مسلمانانو، د صحابو په حقله، د تابعینو په حقله، د الله په حقله، د محمد مصطفی په حقله چې څوک خبره کوي او وسم کیږي نو سر د تنې نه جدا کول پکار. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي زما داسې ذات دی رب العالمین چې تمام مخلوق له رزق ورکوي، زما داسې ذات دی داسې پروردګار عالم دی چې د تمام عالم پالونکی دی. خو د بیا هم انکار وکړو. د انکار سره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو مضبوطه شان سپېړه ورکړله. سبحان الله سبحان الله. ابوبکر صدیق په خپل صداقت کې ولې مشهورو؟ دا لقب چا ورکړی؟ کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه راغی او تپوس کېږي ابو جهل وایي اشنا خو دې بلبل څه وایي؟ وایي چې زما محبوب څه وایي؟ بلکل یې رښتیا ویلي دي. دغه وخت نه دته لقب صدیق میلو شو. زما خوږو دوستانو واقعه داسې وه چې ابوبکر صدیق صاحب سپېړه ورکړه دغه راهب له، نو دا راهب په منډه منډه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او ګیله کوي. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه شکایت پیش کوي. حضور علیه الصلاة والسلام حضرت ابوبکر صدیق صاحب راوغوښته، ویل دا راهب څه وایي؟ وی فداک ابی و امی یا رسول الله، ای زمون آقای نامدار زما مور و پلار دې ستاسو نه قربان شي، زه په لاره باندې تېرېدم، دې راهب د رب العالمین سپکوالی کولو ما ځکه سپېړه ورکړې ده.
د دې د وجې نه چې د الله پاک سپکوالی بیانولو، تذکره کوله، او چې الله پاک غریب دی، مسکین دی، فقیر دی. قرآن کی وی اللہ وی چی یقرض اللہ قرضا حسنا، مالا قرض را کئی. نو چې څوک قرض غواړي نو دا خو فقیر کېدی شي، مالدار سرمایهدار نشي کېدی. ابو بکر صدیق سے فرمائی یا رسول الله ځکه مې وله سپېړه ورکړې ده. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل دې راهب ته وایي چې ستاسو ګواهان شته چې زه تا ته سپېړه لګوله؟ نو د راهب خو بیا ملګري ډېرو، ملګري زیاتو، خو لیکن د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه امداد څوک کوي؟ عرش مولا کې الله کوي. سبحان الله سبحان الله. څوک چې د الله شي ته د الله شن و الله بستا شي. من کان لله کان الله له. څوک چې د الله شي نو الله تپوس کوي یا رسول الله. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې وهل ورکړي دي، یعنی سپېړې ورکړي ده، یا رسول الله پس څه ورکړي ده؟ زه غنیمه، الله په خپله وایي زه غنیمه، او دغه نجس پلیت وایي چې ستاسو الله هغه قرض غواړي. نو بل ځای کې راشئ رب العالمین بیا آیات را لیږي چې زه غنیمه، زه ستاسو نه قرض نه غواړم، ستاسو دا پیسې سیوا کوم. کم صورت دی جی؟ سورہ ال عمران. صورت ال عمران کی تاسو وګورئ 81 نمبر آیات، 181 نمبر آیات وګورئ. رب العالمین فرمائی چې ای زما مخلوقه تاسو په ما باندې داسې خبره مه کوئ چې الله غنی نه دی. د دغه آیات مفهوم داسې دی چې رب العالمین واورېدله د دې دا خبرې او دا تذکره چې ای مخلوقه تاسو ما ته غریب وویله، زه غني ذات یم. نو رب العالمین دی منګ او تاسو له صداقت راکړي، څنګه چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سپېړه ورکوي. نن په ملک کې زموږ حالات څه دی؟ د صحابو شان وګورئ، په صحابو پسې نن ردې بدې ویلې کېږي، موږ او تاسو خاموش یو. مسلمانانو ځان کې جذبه پیدا کوي، ځان په دین کې مکمل داخل کوي. ادخلوا فی السلم کافه، تاسو په اسلام کې چې داخلیږئ نو پوره داخل شئ. نو رب العالمین به زموږ او ستاسو دا حالات په خپله ټیکي. نن مهنګایي ډېره زیاته روانه ده، دا وجه هم دا ده چې موږ مسلمانان هغې الله هیر کړی دی، نو الله خپل بندیان هیر کړي دي. دا د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د صداقت یو وړه شان واقعه تاسو مخکې مې کېښودله. تاسو زما چینل ته باقاعده راتلی شئ او کالم ماته کولی شئ 0312 83 4 83 53 القاری دوست محمد.